ډبل ټیپ ته ناسي قربان، ډبل ټیپ ته ناسي. وعلیکم السلام شهرزاد خان پایلټ. كيف تقول دبل تيب؟ لايف شير في تقول دبل تيب. ايه بيشو جيمنج سينجا چي دي خور دا ورش خور دي لاند دي ناو گورا چي سينجا دا زو سوزا مينو مينو لازم كسر دي بريغا دا لا لك جواب بيونيم لور كي كنا چي دي طولو تغلي پاتي كي كي بيا خوان نكي جواب بور كي لگا دا كوري خونو خرو يارا چې دا کور یې خوري نه سپا ډیره کې اوسېږو خدای م جارو قسم شي کنه دی نه واړ کنه لګي خیر یو کا جارو کا تا غلط خبرې کوي یو هم تا استویل سي دی یو Guys, double tap ho kai bal karo. Punch. Wale mino. اسي زرو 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 لم يو خبر را ته دو زرو لك رقم نه راځي مو په کوم خبر وکړو زر بیا دوبو باسو دن نه پويږي الله ای ولا پوي ورکی شیطان دې کنه هر قسمه خبر یو هر رنګه هر امي یو کپ چشته او چشته لري خو دا څه موسم باندې تاسو کوم مړ موسم پرې نه مال یو کپ چیر راکې نما مور موسم اغشته ده وی موسم خوله ده های مطلبی دنیا های پکتیا والا تینکس جوین ایلا کا تینکس ها عزیزا زما بر ده گفت رو لکن قربان چی داز رو می باغ باغ شیزا کن یو شیر رو ایلا دا سی ده مریم تا پڑا بلکی دیرو تا می بر ده گفت رو ولی عزیز خو عزیز خو ما تا پیلو تا دا پیلو چپا زما بر ده را تا چپ شتغلی که نقل تا خلونی سا عزیزا زما بر دے گفت رولا گنی نہ دے بخم دیا ما چھو گا دے اولا فری دی کئیو نجیبا عزیزا مدی نخلاص ہے گی دا اسی دل جگہ سام شکن عزیزا رولا گنا زما بر دے گفت رولا ظالمانو مینہ تو نمیدہ تو کل لخبل بر دے گفت دا پار تا زلدون شرم ام ندرزی الله بس تاسو بر ډیر راولی یو که نه چې دق قشان مې د نندازان شپېلې مې د باندې نه کړو نو بیا وایه ګایز ډبل ټایپ پلیز ډبل ټایپ واخله در سره تو ډبل ټایپ وکړئ ګایز ډبل ټایپ یاره خو عزیزه عزیز وکړې را ښکلی خبره راو راو یو غلاز یو کو خبرې لا مې د هغه سي راولا گپه و چې سپینه وې د چا بم نه خوخه ولله چې سپینه خبرې کې په کور کې بم د چا نه خوخ مریم او دا خلا سوشل میډیا دا قرآن مینوي ما ته خپل عزت هم معلوم شو و چا نه 40 ګلونه ولې ګایز 40 ولې تاسو ټول کړه چې خپل عزت ته معلوم شو چوپ شه چا نه خپېم ها امیرا ځکه نه سپیډ چیلنج کولو کا ډبل کې عزیز راولي ز عزیزا یو ازمري شپه کې یو غړم پیو کا ډبل کې ډیر مزه کوي اوس ګوره ښه ګایز سکرین ریکارډینګ 40 ګلونه 40 ملګرو ګایز په ډبل کې ازمري راځي ریکارډینګ واخلې عزیز ماته بر ډے گیفت ولیا ګوره وتا
ګوره یو دغه راغی ازمري راغی تیاری و پس لاندې ګرځي داسې سینډینګ کې لاندې دغه دی عزیزه ډبل کلو شو ګایز ډبل او دره راغی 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 خب بس دقه دی راویس پړ دخان ریکارډینګ برابر والے بالکل پرفیکټ ریکارډینګ والے عزیزه ډبل ګوره وته ها وبه په اوس کله هغه اوس ولا منډه ور کوي ورګه خلا رننګ کې دي رننګ کې رننګ جاز دي کنه رننګ کې رننګ تیر هغه خو بیا ظالم منډه مو وي کنه زمره ورګه زنجیر یې تلر کو خبر څه تا ګوري ډبل اوس وتا ګوري راغه دی راغه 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 ډبل ګیټ یې وتا کولوکو یالا خیر اه ها ازمري او پرشیدو ها غرمباری روخ راغی غرمباری راغی یا خدای خیر خواله را مانده را نه عزیزا از مره دی پتنگ پری خودت تلاری شمانی بیده اگه از مره واپس اتار عزیزا عزیزا از مره کورتا بوزا نه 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 رگا عزیز بانده سا چلو شو خصا برو که سخپا می او خویده صبر وکي رازي رازي را روان دي را روان دي داس مري غرم غرم خو مي واوري دله ايس پلي وکي ملګرو نه نه رازي رازي منا صبر وکا نه دا ونه کمزورې سړی نه دي اي وحيدا مننه ګایز ګبلټ از مری دی واپس بوزه واپس یو تړه مړه سي درا پاسه وغه مزیدار ودو اسې دی پیوبه مو بوس کلیا زن زیرو ته واپس واچا ودې کا رانغې عنایت الله او زوانه زوان پکې راغی زوانه ډېر دلته کې دلته کې ګایز پلی وکړه اده ختم کړل ګایز نایف ګایز دوم نه لید نه دی یا وروړا کنه رااله خیر دې کنه ولا کانو نایف خیر دې کنه مينت تا کوم دا ته چا دې مينتونه کې خورتا سلام کباب یې پاخه کړل مو دی او کباب را لاره وړه ویزان لاره وړه پخ پر مې خیر دې کنه چې ما چاړ هیڅ کیډیو پرو تو روټې کې ناس ته وایم ما لګ دی ورا کا چې کله را لې کنه دا چې به در باندې سکم خدا او سپینه چې به در باندې سکم دا وره پي والا کاوا دا ور باندې سکم چې کله را لې مونږ داسکو नच बलिए वसोलिए नच बलिए ओए खुदा सर में चुरली गाइस डबल टेप कहे तासो खफई है कवली खफई है जगड़ी मुंगा वो के वो डजी दू मुंगा वो खपराना तासो है खफा तासो है वल्ला مونږ نن ډیر وخت راغلی یو لایف کنه نه به جی ګایز ډبل ټیک کباب نه نيزه سمي امراسي یې پخ کړی دای په کې سیخ کباب پخ کړی دی وزه ما نه خده چل خو ولا ورزي د پخلي اے رحمان اور اگزه ته مال دا غن را لګي کنه بلاک ته کما په خوده چې بلاک کومه د ګوره بار بار را باندې قسمونه مخره سړی توپ زده کور اوله کبا دې کړ د پوره کا الګرو ډبل ټیپ